عزیزان محترم، خوگو معزز و مکرم و مسلمانان ورنو، پتیر جمعے کی دا والدین و سرا خسلوک او خکلی سلوک او خبرتاو پا بابت کی خبر شوے وے. ننہا دا والدین و خدمت کول، دا حقوی قدر کول، دا حق فوائد دنیاوی او اخروی او بی ادبی کول نقصان دنیاوی او اخروی ذکر کولو کوشش بکو. خوگو عزیزانو، اللہ تعالی جل جلال امن والوہ اخبر عبادت سرا سرا ٹچ دخبر مور او پلار سرا کلی سلوک کولو حکم کرے گئے. اپا سور لقمان کے اللہ حکم کرے دے انشکر لی ولی والی دیک، زما شکریہ ادا کے او دا اخپل مور او پلار شکریہ ادا کے. کتابوں نے لکھ دی چے کم سڑائے دا مور او دا پلار قدر نکوی، احترام نکوی، دا دی سڑی یو عمل ہم نکبلے گی. ذکر چھے عام قانون دا دے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، چاچی دا خلق و شکریہ ادا نکڑا یعنی سوک احسان ورسر اکڑی او دا حقی ناشکری کوی، دی سڑی دا اللہ ناشکری اکڑا دا اللہ احسان با ادا نکڑی دا کس، مجھے دی سڑی اللہ ناشکری اکڑا اللہ احسان یہ انہوں مانلو، دا عام خلق و پبابت کی دا قانون دے. نو مور او پلار خود استا دا دی دنیا تا دراتر الوجود ذریعہ گردلے دا حقوی شکریہ چی ادا نکڑے نو استا عمل بسنگی قبول شی. پیغمبر علیہ السلام یو حدیث شریف تے چی دری سیزو ندی چه دا سیزونا سوک کوی نو دا یو عمل هم نقبلی گی. پا آگے کہ اشرکو باللہ اول ذکر کرے دے، اللہ پاک جل جلال امنوالو سرا شرک اول کپا دا ذات کیوی اکا صفات کیوی چه سوک اللہ تبارک و تعالی سرا شرک کوی دا دے سری یو عمل نقبلی گی. او دویم نمبر بعد حقوق الوالدین، دا مور او دا پلار نافرمانی، چه کم سڑای چه دا مور او دا پلار نافرمانی کوی دا اغی سڑی ہاں یو عمل نکبلے گی. والفرارو اند زحف او کما قال علیہ السلام، چھے کلے کافرانو سرا میدان جنگ کی مقابلے وی او پدی وقت ماندی سو اتختی نو دی سڑی ہاں
یو عمل قبلېږي. دومره سخت دا درې ګناهونه دي. پاکي الله تعالی جل شان خپل شرک نه پس د مور او د پلار نافرمانی دا ذکر کړی دا. الله تعالی جل جلاله امن و لزک فرمای ولا تقل لهما اوف. کتابونو لیکلی دي چې مور او پلار که په تا ظلم هم وکړي او د ستا د طبیعت خلاف خبره هم وکړي نو دا بعضې اوقات سړی د ډېر غم له وجې نه څه ویلی نه شي او داسې سا وباسي لکه څه درته ویلی نه شم خو یو آه انداز کې وباسي وایي دا آه انداز کې وباسل دا ناروا دی او ګناه د مور او پلار دپاره. ما او تاسو کوو د مور او د پلار سره څه عمل کوو؟ یوه ورځ یو کس راته وایي چې زما فلانی زوی ته سرکاري هینډ پمپ لګېدلی دی. هینډ پمپ نه بور لګېدلی دی په بجلی چلی. نو یوه ورځ ما خپلې ښځې ته ویله چې ته د پردي کور نه اوبه راوړې او خپل زوی کور نه اوبه نه راوړې. ولې د زوی کور نه اوبه راوړه پردو کورو ته ولاړه؟ بیا وویل چې زه خو زوی منې کړی یم. وایي ولې؟ وایي راته وایي چې د بجلی بیل به تاسو هم را سره ادا کوئ او که بجلی بیل تاسو نه ادا کوئ نو دا یوه پیپه اوبو تاسو ته که ضرورت دی بیا بیا هم زما د بور نه نه وړی. وزه بل چا بور نه مفت راوړمه زوی د دې هم ما نه پیسې اخلي ولې زن دی راوړم؟ دې ته سوچ نه کوي چې مور او پلار ما سره څنګه احسان کړی دی په کومه مینه باندې زه لوی کړی یم او ما سره مور او پلار کوم زړه خوړلی دی. شپې آرام زما د وجې نه یې ختم کړی دی او ځان یې بې آرامه کړی دی. زما آرام خیال یې ساتلی دی. خو صحیح خبره دا ده چې دا زما او دستا خپله کمی ده. ما او تا د خپل اولاد تربیت نه کوو چې کوم سړی د خپل اولاد او کومه زنانه د خپل اولاد صحیح تربیت وکړي. به الله تعالی جل جلاله امن ولو د اولاد د پاره د دنیا کې د عزت ذریعه ګرځي او ان شاء الله خیرت کې به هم د عزت ذریعہ ګرځي. سمجھا الله چې د خپل مور یا د پلار گستاخی وکړي یا بی ادبی وکړي یو واقعا مې یو ورځ ولیدله چې په سعودي عرب ریاض کې های کورټ جج تا یو نه آشنا مقدمه رااله. دوه وروڼه دي، یو د اویاو کالو دی تقریبا او بل د اتیاو کالو دی او دواړو عدالت ته رجوع کړی ده. یو رور د بل رور خلاف ولاړ دی عدالت کې او مقابله یې ده. جج چې کله دا
کاغذ ورته راوړاندې شول نو ډېر زیات پریشان شو چې دا دوا بوډاګان په جګړې دي خو دا سب کې د کور جایدار د مال د وهلو د ټکولو د کنزلو د ګستاخی د دې خبره نشته. یوه ناآشنا واقعه ده چې 70 ساله بوډا هغې درخواست کړی دی چې زما مور ده 110 سال یې عمر دی او زما دا رور 80 کاله عمر یې دی او ټول عمر د خپلې مور خدمت یې کړی دی او زه ورته وایم ته ډېر بوډا یې ته په خپله باندې د مور او پلار خدمت کولو جوګه نه یې د مور خدمت کولو جوګه نه یې ته په لمسو باندې او په زامنو باندې خدمت کوې هغه داسې خدمت نشي کولی چې څنګه به تا کولو اوس په ماته موقه راکوې زما ورځې کمې دي څنګه ستا ورځې کمې دي زما ورځې هم کمې دي زما د مور ورځې کمې دي خو تا ډېر خدمت د مور کړی نور موقع ماته راکه تا نه به بی خدمت شي جج ویل زه به څنګه فیصله کوم مور یې را وغوښتله هغه مور یې تقریبا د دیرشو کیلو وزن والو ښه بوډۍ او نری وچه کلکه اوس ورته وایي ججو چې بوډۍ مور یې داسې عجوبه مقدمه راغلی ده چې داسې مقدمه په ټول عمر کې ماته بیا نه ده راغلی ته په خپله ججه جوړه شه کوم زوی ته ورتلل غواړې نو مور یې ورته ویل چې جج صاحب دواړه درته راغلی دي ماته دواړه زمن یو شانتی دي که زه د اویو کالن زوی ته ورشم نو اتیا کالن زوی زړه ته به مې دوک ورسی او که دې اتیا کالن سره حساره شم نو اویا کالن زوی زړه ته به مې دوک ورسی ما باندې دواړه یو رنګې ګران دي لکه د لاس ګوتو میز کې فرق نشم کولی دارنګې دا بچی ماته داسې محبوب دي فرق نشم کولی اے قاضی تو پخپلا منصف جوړ شه ته فیصله وکړه. قاضی ډیر زیات حیران دی ورته وایي چې اے مورې د دې زامنو د تربیت څنګه کړی دی چې د اویا او د اتیا کالو عمر کې په مور جګړه کوي نن سبا خو خلق اولډ هوم ته د خپلو میندو د پلارانو ورلېږلو کوشش کوي چې څنګه وي چې مخ نه مې اخوا شي او زه یې د مخ دیدار نه کوم او مخ یې نه وینم. خو افسوس نن مسلمان دې طرف ته روان دی خو الحمدلله تاسو کوم تربیت کړی دی دا د څه انداز کې تربیت کړی دی او بیا ورته وي بس زه نوره فیصله خو نشم کولی. خو اتیا کالن ته وایي ستا عمر هم زیات شو او ټول عمر خدمت موقع تا ته میلاو شوی ده او کم از کم 40 سال راسې خو تا یوازې د مور خدمت کړی دی اوس د ده هم حق دی د یو څو ورځې دی دا هم د ده خدمت وکړي په هغه عدالت کې هغه اتیا کالن بوډا کومې چغې وهلې دي او کومه جړه کړې ده د سعودي عرب په اخبارو کې په فرنټ باندې هغه تصویرونه د جړه او هغه فیصله ذکر شوې ده چې اتیا کالن زوی مور پسې جاړي چې هاي کومه ګناه مانه شوې ده هاي د ما بوډا توبه چې ما د پاره ته د مور د خدمت کولو نه حائل جوړ شوې ای بوډا توبه دا د ما سره څه زیات توبه نن ما او تا مور سره څه سلوک کوو
ما او تا مور او پلار سره سسلو کو یاد وساته کوم سړی چې د مور او د پلار قدر کوي احترام کوي الله تعالی جل جلاله امن والو په دې دنیا کې عزت ورکی آخرت کې عزت ورکوي. یو ډاکټر لیکي چې ما خواته تقریبا سلویخ کالو کې لوی لوی کیسونه راغلي دي او د مور او د پلار د خدمت کوونکو مرگ حالت چې ما کوم کتلی دی اخکلی انداز کې هغه راته یاد دی واقعات راته یاد دی او چې د کوم مور او پلار سره بد سلوک کړی دی د هغوی سلوک بد سلوک په بینا باندې د مرگ حالات هم راته یاد بیا یو څو واقعات لیکلی دي. یوه واقعه یې لیکلې ده چې یو کس بیمار پروفیسر و مونږ ته راوستلی شو چې څونه ډاکټران په کیناستلو کمیټه مو جوړه کړه هر یو ویلا بس هارټ اٹیک انتہائی سخت علاج لري نو شي بچ کېده نو په دې منځ کې بوڑی مور ور خواته ناست ده او څه ویل یې شروع کړل ویل یا الله زه له دې بچی ناراضی یم ته ترې ناراضی شې و چې دا خولې نه الفاظ ووتل او ما واورېدل چې یا الله زه ترې ناراضی یم ته ترې ناراضی شې اگر سخت سخت ہارٹ اٹیک حالت کے پخلے باندھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا جاری شوا او بے اغنا پس او خاندل او دنیا نہ لاڑو. یو بل رہ گئے جد کل میں بالکل فیل ہوئے او اتلسو ڈاکٹرانو فیصلہ وکڑا چھے بس دائے بالکل بچ کے دے نشی آخری ماتوی چی جی دادرے تاسو ہم پل کوشش ہو کئے وچھے ما اکترو زما ہم دا فیصلہ وکڑا چھے بالکل نشی بچ کے دے دے دو گردو کار پرخے ہو او خیٹے کی اوب جب شوے بے اٹول اوبو اوبو نو وی ویل چی مائے مور اپلا را او گختر وی تاسو دی بچی نا خوشحالے کا خفا وی مون خطرے نا خوشحالے وزا مون خیلی خدمتو را کردی دی وی رازے علاج با رستو کو پا سنت طریقے عمل کو دو دو رکاتا سوالات حاجت با تاسو اوکے او دا مور او دا پلار پا حیثیت پا اخپل بچی تا دو آگانے شروع کئے چکو مور او پلار اخپل معشوم تا دعا گواری پا کم تڑپ سرا انداز کے با دعا ہو گواری او بیا با صدقہ ہو کئے اگر نپس دا علاج شروع کئے نو آگے ڈاکٹر نور احمد یہ نوم دے یو کتابی ہم پدے مرگو باندھے نکلے دے چکم کسان دے دو لاستہ تیر شوی دے ہاگوی نکلے دے چھے مور اپلارے صلات حاجت شروع کرو دعائے شروع کرلا صدقے شروع کرلا او دالے ما علاج شروع کرو وے درے ورز لگا تار دا عمل لگا سی جاریو درے مورز تا حیرانتیا وا گردوئے کار شروع کرو او خیٹے کی چی اوبوے ہاگا ہم پوچے دا شروع شوئے و اللہ پاک دا سی شفا ورکا چی نلسو ڈاکٹرانو سرا دے ما یعنی اتلس نورو او یوزو ما نلسو ڈاکٹرانو فیصلہ داوا چی دے نشی بچ کے دے
الله تبارک وتعالى مور او پلار په دعا او صلات حاجت او صدقه په برکت باندې الله تعالی جل جلال امنوالو هغه لعلان مرض ورته جوړ کو، مرض ختم کو. او دما عزیزانو بیا لیکلی دی یو بل مړایو قریب الموت کسر آگئے، ہاگو یو ڈیر سخت حالات ہو اور ڈیر سخت تکلیف اگویتا ہو، خو آخری ارز باندھنا یو ارز اڑان دے ددا سے مرے کے آواز شروع شو چپدی واٹ کے سونا بیماران اٹھول او تختے دل اگر آواز نہ یارے دل وہ بلا ورستہ بیا چھے آخری ورزے وا وہ اگر آواز بیا نور سخ شو مو خول دے زینا اخوا کو لرے مو چر تک کے خود لو اوی اگر آواز دا برداشت نہ ہو اور پتہ کہ حالت کے مر شو چھے معلومات ہوا ہوگا وے مور او پلار سرا بے سختی کولا اخذے پا مقابلے کے بیا مور سرا مقابلہ سی رونوا بلکہ مور بے وہ حلٹا کولا دیما عزیزانو دوالیدینو قدر او پی جنے دوالیدینو احترام او پی جنے الترغیب و الترحیب کی وہ واقعہ لکلے دا چھے یو بزرگ فرمائی چھے زی وو رضی وو قبرستان خواتر عالم دمازیگر وقت ہو او لقبرنا دا خرشان تے یو مخوال کس را اواتلو را سرگن شو او دریزلی دا خرپ شان تے آواز اوکو او بیا غائب شو دی قبر خواتا یو زنانا و بوڑے او اگر بوڑے اخپل اون اخیش دے او اسے ترین جوڑا ول نو ما تا چاوویل چھے دا قبر وال پیجنی وینا وی دا بوڑے پیجنی وینا وی دا قبر والکس دا دا دی بوڑی زوئی دی او دی کس با مازیگری تا شراب روسکل مخام با کور تر آگئے نمور با غک باو کچی بچیا دا شراب با کل اپری دی شراب با کل اپری دی بیا دی با جواب کی گورتو ویل چی تبا سونا پوری دا خرقون دی آوازو نماتا کبی یو رو دے مازیگری تر آگا شراب اس کے لیو او پا دے حالت کے دے مر شو آگا اوراز دانن اوراز پورے دے قبر نا مازیگری تا سر را اوچد کی خرپ پشان تے آواز اکڑی او بیا دننشی دے مور او دا پلار قدر رو پی جنے مولانا ارشد بدری رحمہ اللہ تعالی دا حضرت شیخ الاسلام شیخ العرب والعجم مولانا حسین احمد مدری رحمہ اللہ تعالی زوئی دے اگوی وواقع علی کی اوائی چھے ما تا یو دکاندار اشارہ ہوگا چھے دا مخامخ دکاندار پیجنے وینا ویدہ دا پلار صرف یواز یو زوئی دے او یو ورزی دائر آگئے دا خپل پلاری کنزل منزل ورطو که گریوان نعونی وائے او زبکی تا کورسی نر لڑا کرو او بے پخون را وکاگلو دا گندہ نالے کی او غرزولو بے لارو نو دا دکاندار ورطوائی چیزو چونکہ ما یو حدیث شریف اور ایدالے ہو
چې هغه مفهوم دا دی چې انسان څونه بد اعمال وکړي نو الله تعالی جل شانه چې ورته خوخوي چاته نو آخرت ته ورته وساتي. خو د والدینو نافرمانی یو داسې نقصان دی چې دوله پورې به سړی مړ نه شي چې د سره هغسې عمل نه وي شوی. نو ما به کتل چې د خو زمان نشته څلور لوڼه دی د سره خو هغه عمل نه شي کېدی. یوه ورځ زه ناست وم د لوڼو کې یوه لور په بورګې کې راله او بیا دا پلار ته څه خبرې شروع کړې او بیا یې هغسې راونیوی ګریوان نه را لړی کړو او بیا یې پښې نه راونیوی او دې ګندې نالې کې یې واچولو او بیا زندې لاړه دغسې. زما عزیزانو د مور او پلار چې چا ژوندي قدر یې وکړی او مور او پلار ته په مینه محبت وګوره. یو حدیث شریف کې راځي چې څوک مور او پلار ته په رحمت نظر سره وګوري نو دا یو چې کدی کس په ورځ کې سل ځلې ورته کتل نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي الله اکبر و اطیب. الله ډیر لوی دی او ډیر پاکیزه ذات دی. الله تبارک و تعالی به دې سړي ته چې سل ځلې مور او پلار ته د رحمت او د محبت او د مینې په نظر سره ګوري د سلو حجونو ثواب به ورکي. نو دما عزیزانو په مفت کې حجونو ثواب الله درکوي. مونږ خو محرومي یو مونږ خو د والدینو د لیدلو نه محرومي یو. تاسو کې چا ژوندي قدر یې وکړی خو والدینو نه مې یو گزارش دی. علماو لیکلي دي چې زوی ته به داسې نه وایي چې دا کار وکړه. ولې چې زوی ته دې داسې وویل چې دا کار وکړه یعنی عام یو مباح کار وي او تا ورته دا کار وکړه ا د اونه کړو دا ګناهګار دی. ګناه نه یې بچ کړه داسې ورته وایي چې دا کار کول پکار دی. نو دا چې وکړي نو ثواب به ومومي که او یې نه کړي نو یوه مشوره دی ګویا کې ورکړه حکم دې نه دی ورکړی او مشورې له وجه سړی ګناهګاری کې نه کودې نه مرګه. و خپلو زمانو ته یو عام کار مباح کار باندې حکم مه کوئ دا کار وکړه داسې اندازو سره اختیاروئ بچیا دا کار کول پکار دی. که بیا یې وکړلو ثواب به ومومي که نه یې وکړو ګناه به نه وي او که تا ورته وایي دا کار وکړه نو پلار وال حکم ماتول مخکې درته تیر لا تقل لهما اف داسې اسویلی به نه ورته باسې چې د ته هغه زه ته دوک ورسي بیا چې د خبره او حکم ماتوې دا خو یقینا حرام دی او ناجایز دی. الله تبارک وتعالی دې مونږ او تاسو ته د خپل مور او پلار د مینې او محبت او رحمت او شفقت خپلو والدینو سره توفیق نصیب فرمای او چې چا ول وفات دی الله دې دنیا هغه آخرت ورته ښکلې وفرمای و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. عزیزانو یو سوال راغلی دی چې که یو سړی قسم وکړلو او بیا قسم یې مات کړو نو د هغې کفاره څه ده؟ نو اول د قسم باندې ځان پوه کوي. قسم چې سړی کوي دا ډیره یوه لویه غټه خبره وي یعنی الله پاک گواه کوي چې دا خبره کې زه رښتنه یم کنی به الله دې ماته سزا راکړي.
نو دا لوی زړور توپ دی بیا کدا روغ سړی وای. بہرحال یو سړی قسم وکړي چې زبا داسې کوم. بیا دلته مسئلہ دادا کا یو جائز کار کولو په بابت کې قسم کړي خوا کار دی اوکڑی وہ کا گناہ پا بابت کے قسم کری چیز بدا گناہ کو قط اندیلے کئی قسم دے مات کی خو بہرحال وہ سڑی قسم مات کرو اس پس کبھی نو کدا کس صاحب نصاب وی یعنی 52.5 تولے چاندی قیمت برابر دس رمال دولت وی نو بیادا سڑائے مالدار بلل کی گی دا سڑائے با لسو مسکینان ہوتا ایو ورزی ڈوڑے ورکئی دا اگر آسان طریقہ دادا چھ دوا یا پوبان دی 2 کلو غنم یا اوڑ یا دا غنم و قیمت دا با ایو مسکین تا ورکڑی بل تبیا ورکی لسو مسکینانو تبیا ورکی او کدای خوراکا پکی خبر آدھا کبیا چیرے دایو ایو کستا ورکول غواری بیا پیوی ورزی نشی ورکول ہے بیا لس ورزی ورکی ایو مسکین تبیا نن ہم ورکلی نن با دا ایوی کفار پیسے ورکی دا ایو کس ایو مسکین پیسے با ورکوی سبا تبا دوبارہ بیا ورکڑی لس ورزی بیا ورکڑی نو پدی ذریعے سربادہ سڑایو زند اخلاصی نو لسو مسکینان ہوتا 2 وقت خوراک ورکول یا لسو مسکینان ہوتا 40 کلو اوڑو یا غنم ورکول یا لسو مسکینان ہوتا کپڑے ورکول دی غلام خونن سباشتانی چا آزادی کی کچیر غریب وی بیا درے روجے بدائے لری کہ درے روجے اولری انشاءاللہ العزیز بیا دا اخلاص شو او دیما عزیزانو قسم کفارے علاوہ یو بل سوال ہم راغلے دے مشین یا کمپریسر پا ذریعے سرا گیس را و کاغل جائز دی کا ناجائز دی. عزیزانو تا دا کمپریسر خپلے پیسے ورکوے او دا بجلے پا ذریعے را و کاغے آگے خپلے پیسے ورکوے نو دیکی خو مسئلہ نشتا خو مسئلہ پا دیکی دا چی دا گیس دی محلے تکوم رازی او تا ٹول کور ترہ وکاگے او نور و ملگورو تا اخپل حق نور پریدے دے گناہ دا نو محلے کی کیا یوازے تے او زان ترہ وکاگے بیا خو ناجائز دا اکا چیرے داسی وی چی دے محالے کے ٹولو لگا ولے وی او یو تہن دا کسی بغیر دا کمپریسر نورزی او ٹولو لگا ولے وی بیا ٹک تا بیا گنجائش تا دریم نمبر باندی یو سوال بل شوے دے جو ملگری سبحان اللہ و بحمدہی پا بابت کے سوالو کو چکل از سنہ تو تاولا والودردم دورا کاتا تحییت المسجد تا ملگری یو سوال راوڑان دے عزیزانو سبحان اللہ و بحمدہی کے دیر لوے برکت تے پیغمبر علیہ السلام فرمائی 2 کلیمے دی چھ پجبے باندے سپکے دی خوپ تلے کے وزنی دی او اللہ تعالی جل جلال و عمل ولو تور محبوبے دی یعنی دا ویون کا ہے دا دی کلیمو پا برکت باندے اللہ تور محبوب شی او حقا کو میری حقا سبحان اللہ و بحمدہی دا 2 کلیمے سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم خود ما ازانو کیو سرے دا گواری چھ ما تا دے لگ نور ہم اجر ملاو شی نو یاد و ساتے کم سرے سہر پٹے ماندے سلزلے وائی ابیگا وقت پٹے ماندے سلزلے سبحان اللہ و بحمدہی وائی اللہ تعالیٰ جل شانو بادر سلیتا 2 ذرہ نیکے ورکلی
او دو سو عبادتا بوٹی دا کجورو او لگوی او که لگ نورا ورسرا مخ کشی ها که چیر گناهونه وی ورکوٹی گناهونه دا سمندر زگونو هم را ولی نوی اللہ تبارک و طلب گناهونه هم ختم کرد او که لگ ورسرا نورا او آئی سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم و بحمده استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وبحمده استغفر الله سحر پٹے ماندے سنت او فرضو میں اس کے کدا ٹیم نی چلو فرضو نہ پس تی وائی نو سحر سلزلے او مازیگر نہ پس ہم سلزلے اول آخر دروش 11 11 بار انشاء اللہ العزیز چ مالی لی حاصل کم مشکلات اللہ بے حل کی تیر روز یو ملگری ٹیلی فون رات او کو وی وی لسورت میں دا اول او انتہائی سخت مصیبت کے گیروم او دا پیسو لحاظ سرا خگیر شوئے اوما ویل اللہ تبارک و تعالی دیلس و رضو کے اللہ پاک انتظام اکڑلو نو دیر لوئی برکات دی پکی کچا باندے کرزوی انشاءاللہ اللہ پاک با آگے ہم اسباب درتا ہوگی کتا پچا باندے کرزوی اللہ تبارک و تعالی با دا آگے دا پار ہم اسباب مہیا و فرمائی و آخر دعوانا الحمدللہ رب عزیزانو یومن مخی تاسو نا ما یو ٹیم یو مدرسی دا پارا چندر کڑے ہوا